په جیل کې د عمران خان دواړه سترګې خرابې شوې دي. د دې خبرې دعوا د بشرا بیبي خور کړې ده چې دې حوالې سره د عمران خان خور هم یو دبنګ بیان جاری کړی چې په هغې هم ډیټیل سره خبرې کوو. بل د پېښور یو صحافي دی یاسر حسین، هغه د دې خبرې انکشافات کړي دي چې عمران خان سره په جیل کې ډېر اهم ملاقات شوی دی او عمران خان ته یو ځل بیا یو ډېر غټ آفر میلاو شوی دی، خو عمران خان دغه آفر ټکراو کړی دی چې په دې هم ډیټیل سره خبره کوو. بل د عمران خان زوی یو ډېر اهم بیان جاری کړی چې په هغې هم ډیټیل سره خبره کوو. نو په دې ویډیو کې ډېر اهم اپډیټس دي، ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکه کوئ. عمران خان سره جیل کې یو بل اهم ملاقات او عمران خان سره په جیل کې یو بل اهم آفر او دغه آفر عمران خان ټکراو کړی دی. د بشرا بیبي خور چې کومه ده هغې د بشرا بیبي سره ملاقات شوی دی او دغه ملاقات نه پس عمران خان دواړه سترګې وایي خرابې شوي دي. دا د بشرا بیبي خور چې کله بشرا بیبي سره ملاقات کړی دی نو هغې نه پس د عمران خان دغه اپډیټ د جیل نه بهر راغلی دی چې د عمران خان دواړه سترګې خراب شوي دي. د دې بیان حوالې سره بیا د عمران خان خور چې کوم دی هغې هم بیان جاری کړی دی که چېرې وایي زما په ورور باندې څه وشو نو بیا به مونږ څوک هم نه پرېږدو، بیا به مونږ مکمل خپل چې کوم زموږ ریډ لاین دی هغه به کراس کوو. اور د عمران خان د دواړو سترګو حوالې سره د عمران خان وکیلان او د هغه ډاکټرانو ته هیڅ قسم خبر نشته دی. جی اوس د پېښور یو صحافي دی یاسر حسین نوم دی، یاسر حسین ویلي دی چې عمران خان سره په جیل کې یو ډېر اهم ملاقات شوی دی. اور بل طرف ته د عمران خان زوی چې کوم دی هغه هم یو ډېر اهم بیان جاری کړی دی. د عمران خان زوی ویلي دی چې دا معامله چې کومه ده صرف زما د پلار نه بلکې د پاکستان د مستقبل ده، د پاکستان د عوامو ده. یو ملک چې پکې د اندلیزه د حکومت قایم دی، پکې جمهوری ازادي کمزوري ده، جمهوری ادارې پکې کمزوري دي، یو سیاسي پارټۍ سره پکې ظلم کیږي، په کروڑونو پاکستانیان خپل ازادي رای نشي قایمولی او د هغې نظریاتي عوام چې کوم دی اظهار نشي کولی، هر طرف ته خوف دی. نو زه عالمي برادرۍ ته درخواست کوم چې تاسو په پاکستان باندې فوکس وکئ او د پاکستان د هر څه نظرثاني وکئ. لکه انټرنیشنل سطح باندې د عمران خان زوی یو ځل بیا د عمران خان حوالې سره یو ډېر غټ پیغام یو ډېر غټ بیان جاری کړی دی. جی بل یاسر حسین صحافي ویلي دی چې عمران خان سره جیل کې یو ډېر اهم ملاقات شوی دی او دې ملاقات کې عمران خان ته یو ځل بیا ټول زاړه ډیلونه چې کوم دی آفر شوي دي، یعنی عمران خان ته ویلی شوي دي، مخکې مولا ویلی شوي، اوس ول هغه ټول ډیلونه چې کوم دی دوباره آفر شوي دي چې تا به موږ بنیګاله ته شفت کړو، جیل نه به دې وباسو، بنیګاله کې به دې په کور دننه قید کړو، یعنی هاوس ارست پشته. ټول مقدمات پرستا مون ختم کو ټایم په ټایم باندې. سیاست کې به درته دوباره اجازه درکو، ته به دوباره سیاست کې خو ته به خاموشه اوسې تر څو چې دا حکومت وي، دې حکومت ختمېدو دپاره به ته مکمل خاموشه یې. نو عمران خان ورته ویلي دي چې زه هیڅ قسم ریلیف نه اخلم، زه په جیل کې خو خوشحاله ما هر څه په الله باندې پرېښي دي، زه هیڅ قسم ډیل ته نیم تیار، زه هیڅ قسم ډیل تاسو سره نه کوم. نو د دې خبرې انکشافات د پېښور یو صحافي دی یاسر حسین چې کوم دی د دې خبرې انکشافات کړي دي. نو په دې ویډیو کې دا ډېر اهم اپډیټس وو. د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.